نا ساب داس ما لوخای وی ملایکی پریغا غو کړ ابراهیم ا ای ابراهیمه لبایت زه حاضر یم د حضرت ابراهیم আলাইه السلام کیسه د انبیاء علیهم السلام سیرت الله سبحانه وتعالى د نړی لټول قومونه سخه ابراهیم আলাইه السلام او د هغه کورنی وراکړه چې لخپل برکت او خیرزوينه څخه برخمو نکړي يه ورځ الله جلجلال هو إبراهيم عليه السلام ته e, و فرمایل اي إبراهيم له دې وته نو لاړ شه خپل پلار کورنې یو ټول خپل واندې پرېګ ده او هغه سيتره وانشه چې زه یې درخيم زپلتاز خي اولوي قوم جوړ کړم برکتونه بدربند نازل کړم او ستان نوم بل وړ کړم تر څوته د نورو لپاره د برکت سرچینه وګرځي هرغه غسوب چې ستا خیر غواړي پرغه بځمه برکت او پیرزو نه وي خو هرغه غسوب چې تا ته پس پخستر ګوري گو پرغه بځمه لعنت وي د دنیا کو قانون وبسته په وسیله برکت تر لاسکړي قل <تصفح> صدق الله فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ إبراهيم علی السلام د الله جل جلاله ل امر سره سمله هران هجرت وکړه خپل خزه سارا خپل اورالو لوتا علی السلام او ټول هغه نو کرا نو مالونه چې بهران کې تر نسه کړیو د کنان په لوري روان کړو د یادونه وړ دا چې د هجرت په وخت کې د إبراهيم علی السلام مبارک عمر پینزاویا کالو دویتل تل تلن تر سو کینانت اورسیدل حالت د موراپ سیمه کی د لوی بلو تر سند خیمی وهله هغه وخت په دیس مکه کې کینان یان میشتو چې بوت پرستانو په هوو واخ کیه علایج جلال او ایبراهیم علی السلام په خپل دیدار مشرف کړ او ورته وی فرمایل ای ایبراهیم داز مکه بزه ستان اصل او اولادې تمرکړم د دې دیدار په شکرانه کې ایبراهیم علی السلام عمل ته الله جن جلالو ته قرباني ودانډ کړه تر دې پیه یو سموده ورساله الله جن جلالو ایبراهيم আলাইহ السلام ته وهی وکړه او وی فرمایل اے ایبراهيم موی ریگا زبداست پر پسیر لتا ساتنه وکړم او یو لوی انعام به درکړم ایبراهيم আলাইহ السلام ویل یا الله زم ربا زه خطر اوسه بیا اولاد يم دا انعام چې ته راکوي ماته څه ګټه رسوي زما ټول مال او جائداد ب زما د کور غلام الیازار د مشکیت په میراث کې پاتشي دا خومات زوی نه دی راکړا او د کور یو غلام مې وارث ده الله جل جلاله ورته فرمایل بالکل نه دا غلام به دی وارث نشي بلکې ستا زوی به دی وارث وي د اسمان ستورو ته وګوره اي حسابو ولاشي هم د غشان بستان نسل هم بشمیروي ابراهيم عليه السلام د الله جل جلاله پردغه واټا باور وکړ او د همتي پر اساس الله جل جلاله اغا له سلام د صالحين او ساجدينو په قطار کې حساب کړ ومن احسن دينا ممن اسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملت ابراهيم حنيف وان اتخذ الله ابراهيم خليلا د حضرت ابراهيم عليه السلام مېرمن بيبي بی سارا نه حاملہ کيده هيغه یو مصرې وينځلره ل چې حاجران اوميده یو ورځ بيبي سارا ابراهيم عليه السلام تول زما حالت تو وګوره تروسه پوری الله جل جلاله زده اولاد له نعمت به برخه کړي ته زما وینځ وکړه چې دایسي چې د ریپو وسیله زمو نسل پیدا شي ابراہیم علی السلام د ویغي خبر او منله نو سارا خپله مصری وینځه هاجيره ابراہیم علی السلام ته وروبه خله ترسو وادو ورسره وکړي بی بی هاجيري حمل واخذ تل چې خپل حمل پوشو نو خپل مالکې بی بی سارا ته پسفق ستر بل کتل نور بی بی سارا ل بی بی هاجری سره بد چلن پیل کړ پپای کی بی بی هاجری زنه و ته تخته دغه پپایبان کی وچینی ته ورسيده چې د شور پر لاره پرتاوه کدی وخت چې الله جل جلاله د خپل ملایکی په وسته ورته وفرمای ا هاجری د سارا وینځي لکو مزایراغلی حکم زې تر روانه بی بی هاجری ویل زمي لبادار سارا سره تخته دله الله جل جلاله د ملائکه په واسطه ورته وفرمل بیرته خپل باداری ته ور وګرځه او اطاعت وکړه زب بدنصله ولادونه دومره زیات کړم چې له حساب به وټلی بی اوسته حامله ستا به یو زوی پیدای شي او نوم برې اسماعیل کړي اسماعیل یعني الله جل جلاله یي اوری زکچه اوریدون کی ذات ستا لغم ډک فریاد او ری, ری, ری دلاده دی بی بی هاجره پیر ته بی بی سارا ته ور وګرځه ده د حمل مودتي پورا شو نو یو زوی وزيده و ابراهيم عليه السلام پر اسماعيل نن کې خون په لچته د ابراهيم عليه السلام مبارکمر نه نه وکلو نو ته ورسید الله جل جلاله یو زلبيا د عليه السلام په خپل دیدار مشرف کړ او ورته وی فرماي اي ابراهيم ز قادر مطلق خدا هي يم زماده لارې لارواي او بي عاي بوسا لتا سره عهد او تلون کوم چې ستان نسل بخورا ډیر زیات کړه لتا سره ميدا اهته او تلون ده چې ته بد ډیر او قومونو بلار شي دا د کینان زمکا چې تووس پکې د ماجر په توغو وسيږي تا ته او ترتا اورست ستان نسل تدر کوم تر سود تل لا پاره ستاده اولادونو ملکیت وي او زبد هغوي خدای هو وسم بسارا ببرکتونه نازل کړم او یو زوی به پیداشي د هيغه نسل کې به ډیر قومونه او پاچاهان را پیداشي د دیپا او ریدوسره ابراهيم عليه السلام په سجده پریوت خطر شوند لاندې وخندل او په زيده کې یو ويل تقریبا سل کلنه کس اند امتحان لري چې د زوی خاوند شم زما خزه سارا هم نه وکول نه ده هغه بسند زوی وزيګوي له جل جلاله جل او ته ارزو کړ یا الله ستا د برکت د اسماعیل بن اسیب شي الله جل جلاله فرمایل واورا ستاخذ سارا به یوزوی وزيګوي دغه نوم به اسحاق دي زبېداغه احد او طلون د اسحاق او ترغو ورسته دغه نسل سره تر عبادتینګ ساتم چې او کال ورستا پر حمدي محل به سارا نړی تراوډي الله جل جلاله لقب له وادي سره سم پر سارا پر زویا نوکرا هغه یم لوخس او پر هغه ټاپلی وخت چې الله جلجلالو فرمایلیو ابراهیم علی سلام ته یزوی وزيګو ابراهیم علی سلام د خپل زوی یسحاک یوه دا الله جلجلالو امر سره سنبیه سنات کړ دغه د پیدایشت پر مهال ابراهیم علی سلام سلکلن سارا او ويل الله تعالی خندا او خوشحالي را په برخه کړی دا په دې چې هر څو خبرشي نو لماسرب یو ځای خندا او خوشحالي وکړي چا دافکر کو چې سره به یو ورځ د ابراهيم عليه السلام زوی ته ته ورکړي او اوس می د پزړه ختي ورته زوی زیږولای د اسحا عليه السلام د دومره عمر شو چې د مور له شدو بیل شو د دې په خوشاله کې ابراهيم عليه السلام یو لوی ملمستیا جوړ کړه الحمد لله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق ان إن ربي لسميع الدعاء ترتيبي خصوم دوروستا خدي جنجلالو جل لإبراهيم عليه السلام سخيم امتحان واخست أو كساي داسدة. الله جل جلالو ورتو إبراهيم إبراهيم عليه السلام ويل ز حاضر الله جل جلالو فرمل تخبل زوي در روان أو دو مورياز مكتا ولارشا هل تبذيه وغردروخم او پرهغه غربانی بت خپل زوی قربانی کړي پبل صبای ابراهيم عليه السلام سار وختي را پاسیت خپل خري زين کډ د قربانې د سوزول لپاره یو سلرګي مات کړل او پر خري بار کړل بیا له دونو کرانو او خپل زوی سره د مرياز مکه ته حرکت وکړ ل دریو روزو مزل روزه دی ل له ریغا غره ولید چې الله جل جلالو ورته په نخ خړه نو ترانو ته ویل چې تاسو هم دلته لخر سره پاتې شئ زاو زوی مغړه ته پورته کیغو الله جل جلالو ته قرباني ادا کو او بیرته راځو ابراهيم عليه السلام د سون لرګي خپل سویته ورپوګو کړ په خپل د اور بل اول مواد او چاړه واخسته او روان شو بلارکی زوی بل, بل بلار علیہ السلام ته ویل اے بلار جانا ابراہیم علی السلام وویل مو زویا درتو واک میده دو ول مګ دو سوزیدون چې قربانی لپاره د اور بلول مواد او لارگی لرو مګر د قربانی سار وای چیرې ده ابراہیم علی السلام فرمایل زویا الله تعالی به پخپل امدکړي بیا دوی خپل تک ته دوام ورکړ کله چې هغه ٹھاکلې ځای ته ورسیدل چې الله جل جلالو ورته پناخه کړو حضرت ابراہیم علی السلام د خپل زوی پر رضایت د زستر دیو ته اړدل بی آی چړه را واخسته چې حلال وکړي <applause> نن ساپه د اسمنه لخوا یې وملایکي پری غو کړ ابراہیم ا اے ابراہیم لبا ایت زه حاضر یم ته الله تعالی پیغام وووري هلته لاس موروک دوا چې حلال وکړي په هیڅ ډول zarar مو ورسوه اوس ما ته ثابت شو چې تلماس حویرېګي دا ځکه چې خپل نازوله زوی دی هم له ما څخه ونسب ماو لکه ورسته ابراهيم عليه السلام را پورته شو ګوري چې هلت نهګ دی یو مګد چې خرونه په یو غن ګوري کې نښتي دي مګي را واخذ او د خپل زوی پر ځای قرباني کړو ان ها ذا له وال بلا وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم ملائكة وزلبية بيعد أسمان إبراهيم عليه السلام تو فرمل اي إبراهيم داد الله جل جلاله فرمان واورا تاز ما فرمان برداري وكرا او خل زويد لما ونسبا ماو نو پخبل ذات مدي قسم بي چه زبا ستان نسل بدوم رډیر کړم لکه د اسمان ستوري او د سمندر د غاړې رېګ ستان نسل په فرخولو د خمنانو برلاسه او کامیابی حاصلوي او استاد نسل په وسیله د دنیا ټول قومونه برکت پیدا کوي ته ځکه چې تا زمو امر ومانه بیا سره د ابراهيم عليه السلام او ځوی لغرو رخکت شول او لنکران سره برته بیر شبیت او لاړن ابراهيم عليه السلام التخپل ژوند ته دوام ورکړ بي بي سارا د کینان په ایبرون خار کې په یو سلو وښتلنې کې وفات شو د لری په مرک باندې ابراهيم عليه السلام ویرا او ماتم وکړ او ورپسې وی جړل حضرت ابراهيم عليه السلام ډیر زور شوه الله جل جلاله د علي سلام په هر کار کې برکت اچولو او یوسل په پنجابه کلني کې رحلت وکړ اسماعیل عليه السلام او عیسا عليه السلام یې مړې د مکفلي په غار کې دفن کړ ملائكته وكتبه ورسوله واليوم الاخير والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا اله الا الله لا اله الا الله لا